Jman Shanana. Jman Shanana. په مختلفو ټولنیزو، اقتصادي، کلتوري او روغتیایي ستونزو تاو د بحثونه او خبرې اترې. په ټولنه کې اساسي ستونزې او ننګونې څه دي او د حل لپاره یې له کومو لارو چارو استفاده کیدلی شي؟ په یادو مسایلو به په ژمن شننه کې د دولتي ادارو مسؤلینو، د چارو کارپوهانو، قومي مشرانو، دینی علمای کرامو او مدني فعالانو له لوري شننې او بحثونه ترسره شي. ژمن شننه د ټولنې ستونزو اړوند د ژمن راډیو تلویزیون ځانګړې خپرونه. ژمن شننه. په بدو کې د نجونو ورکول د هغوی بنیادي حقونه پیمالوي. د دوو کورنیو ترمنځ د دښمنۍ د پای ته رسولو لپاره په زور د ودونو کول جنسي غلامي او د انساني قاچاق یو ډول دی. کلونه کلونه کېږي چې افغان ښځې د بدیو قرباني دي او وخت نه وخت د شخړو او لانجو د حل کولو په خاطر په بدو کې ورکول کېږي. په بدو کې د نجونو ورکړه د افغانستان په یوې سیمه پورې اړوند دود نه دی. دا د هیواد یو سرتسری ستونزه ده او د هیواد په ګوټ ګوټ کې بیلګې لیدل شوي دي. تر ډیره د دغسې نه قانونه پریکړو د صدرولو له کابله قومي مشرانو، مالکانو، سپینګیرو او زورواکو ته ګوته نیول کېږي. انجونې ولې په بدو کې ورکول کېږي؟ د اسلام له نظره دغه کار څنګه بیان شوی او څنګه کولی شو دغه ناوړه دود پای ته ورسوو؟ دا او دې ته ورته پوښتنه به مو نن ژمن خپرونه ځواب کړي. د ژمن راډیو درنه اورېدونکو ستړي مشي، وخت مو په خیر. نن زموږ سره د خپرونې قربانه مفتي عبدالله عبدالي او تر څنګ یې قومي مخور میرناګل تڼیوال، ټولنیز فعال ارمان دی. دغه خپرونه د یونسکو په همکارۍ تاسو ته در وړاندې کیږي. ډیره مننه تاسو درې واړو ته په خپرونه کې هرکلی وایم. ډیره مننه، کور آباد، خوشحاله اوسئ. مفتي صاحب، لومړۍ پوښتنه تاسو ته راجع کیږي که په دې راته وغږئ چې اسلام په دې برخه کې څه وایي د نجونو په بدو کې د نجونو ورکولو په برخه کې؟ الحمدلله رب العالمین، حمد شاکرین وصلاة وسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ملة أبيكم إبراهيم وهو سماكم المسلمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا كله متاع وخير المتاع المرأة الصالحة، أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. درمان سي محترم، ترتولا والخو تاسوتا او ورغلی او ملمنو ته او څومره اوریدونکي چې مونږ اوري هغه ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم. په دې هیله تمه او امید یم چې ټول به انشاء الله تعالی ښه وي او د کامل ایمان او سیادت څخه برخمن وي. ډیر مننه. درمان صاحب محترم، د دین اسلام مونږ الحمدلله ټول مسلمانان یو او دغه مسلمان خطاب چې خپل ځان ته کوو په دې باندې ویاړو هم او فخر هم ورباندې کوو. خو دغه اسلام او ځان ته مسلمان ویل د دغې لومړنۍ تقاضا دا ده چې دین اسلام چې څومره احکامات او فرامین دي هغه ټول په کامله توګه باندې مونږ ومنو. که چیرته څوک داسې وي چې هغه په نیم فرامینو او احکاماتو باندې عمل کوي او په نیمو باندې نه کوي، نو دې ته کامل مسلمان نشي ویلی کېدی. البته ځینې موضوعات داسې دي که هغې نه څوک ونه مني، انکار ځینې وکړي، نو هغه چې ما منسوسي وي نو په هغې باندې سړی کفر ته هم وځي. نو زمونږ چې د مسلمان معنی دا ده چې هغه به د الله ربالعزت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټولو احکاماتو ته به یې سر ټیټ نیولی وي. که دی ورباندې پوهېږي یې دا عقل مني او که نه یې مني، د ده د ټولنې او د معاشرې د رسم رواج سره موافق وي او که نه وي. خو متاسفانه چې زمونږ په ټولنه او معاشره کې ډیر داسې افراد شتون لري چې هغه ځان ته مسلمان هم وای او ځان ته تر بل هر یو ښه مسلمان هم وای، خو هغه یا داسې وي چې د دینی احکاماتو نه خبر نه وي یا که ورنه خبر وي نو هغه څه چې دینی احکامات یې ځینې غواړي په هغې باندې دا عمل نه وي. په ټولنه معاشره کې لله الحمد دغه کومه د ستونزه چې ده یا د کم یو بد رواج چې دی چې په بدو کې د جنکوی ورکول دي، دا که څه هم اوس تر ډېر فیصده پورې نشته ده یا په دې باندې عمل نه کیږي، خو بیا هم هغه حقوق چې هغه په ټولنه او معاشره کې اسلام دغه اشخاصو افرادو ته ورکړي دي باید په دې باندې هم عمل وشي
او دا غشانتی یو کڅوګي په دې باندې عمل نه کوي نو هغه دی الله رب العزت پنيز باندې هم مجرم دی او اسلامی چکم نظام دی اسلامی چکم حکومت دی هغه پنيز باندې هم مجرم دی نو ما درته لکه زرنګ چوڑان دی وویل چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دغه فرمایلی دی چې یو انسان چې آزاد وي هغه که ښځه وي او که نر وي نو دغه مال نه حسابیږي دغه صلحه چې کېږي لکه داسې به د دوو اشخاصو په منځ کې جنګ وشي نو هغه اوس بیا ډېره لګي او په هغه خپل چې کوم هغه جنګ شوی د بد شوی دی په هغې باندې اوس دوی صلحه کوي نو هغه صلحه باندې بیا داسې وکړي چې دغه کومه د جلکۍ ده یو یا دوه دغه چې کوم دی په هغه صلحه کې ورکړي نو دغه جلکۍ فرض کړه درمان صاحب چې دلته داسې جوړېږي لکه مال ځکه صلحه خو په مال باندې کېږي نو دغه مال دغه د جلکۍ مال ګرځول دغه چې کومه دی مال نه دی او دغه حرام عمل دی دی وجنه پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا فرمایلی دی چې نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن بیع الحر آزاد چې کوم کس وي هغه که ښځه وي او که نر وي د هغې خرڅول حرام دي همدغه شانته آزاد چې کوم کس وي هغه که ښځه وي که سړی وي هغه به تورې مال استعمالول دغه چې کوم دی حرام دي او په بل حدیث کې دغه هم رادرمي حدیث قدسي دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې ثلاثة انا خصمهم یوم القیامه د درې چې کوم کسان دي هغې سره به په ورځ د قیامت دي الله رب العزت به یې خصم وي دی الله عز وجل به ورسره جنګ وي یو په هغې کې دا دی چې با حرن فاکل ثمنه هغه چې کوم دی دغه د کوم آزاد چې کوم شخصیت دی هغې سره د غلام معامله کوي د غلام معامله دا معنی چې دی چې وغړي نو هغه چې کومه دی خرڅوي چې دی چې وغړي هغه چې کوم هغه شوي دی بد هغې ته یې په بدو کې ورکوي نو دا داسې یو عمل دی چې دغه د حر او د آزاد انسان سره د غلام معامله کېږي او هیچ چاته هغه دا حق حاصل نه دی په ټولنه او معاشره کې په اشخاصو کې چې دا یو آزاد انسان نه هغه غلام وګرځوي بیا موږ تاسو وینو که چېرته په دغه رسم او رواج او دود باندې چرته عمل شوی هم دی نو کوم کور ته چې دغه خور لاړه شي دومره ظلم او زیاتی او تیری ورسره کېږي چې حتی تر اخیره پورې هغه ته د یو دښمن په سترګه کتل کېږي هغه چې کوم دی خوشحالۍ وختونه وي چې هغه اختر دی همدغه شان دی چرته د غم وخت وي نو په هغې کې هغې ته دا اجازه نه ورکوله کېږي چې هغه پرې پرېښودله شي او هر چې که چېرته یو داسې څه ووایي چې هغه په کور کې چې کوم فامیل دی د هغه چې کوم مایند دی د هغه چې کوم سوچ ذهن د هغې سره خلاف وي نو هغې ته داسې هغه کېږي چې ته خو موږ ته د مړې په چې کوم بد دی په هغې کې روغلی تو ته خو بیخي دا حق نشته دی چې ته یا څه ډیمانډ وکړې یا څه وغواړې یعنې د انسانیت چې کوم حقوق دي هغه ته بیخي کولی نه شي چې وغواړې موږ ته لکه څه نومونه چې موږ په ښار ته لوټ شو یوه غو وخلو یا دغه نومونه هغه غو اس کولی شو چې موږ هر نومونه استعمال کو الولی کړو یا چې کوم شودې دي هغه نه استعمال کړو همدغه نومونه چونکه ته مو ته د مړې په باده کې روکړله شوې نو موږ چې وې څه نعوذ بالله من ذلك هر نومونه وغوړو چې تو استعمال کو تو استعمالولی شو نو دا داسې مخه خبرې دي چې انسانیت بګنوونکي دي او دین اسلام سراسر دی دغه خبرو سره او د دغه رسم او ریوار سره خلاف ده نو زمونږ د ناست هم غرض او هدف دا ده چې په ټولنه او معاشره کې هم په هویر ماست شي که څه هم په دا باندې وست عمل نه کیږي دا خبره ډېرې ختم شوې دي خو بیا هم په ځنې اطرافي سیمې کې که چیرې که داسې په دا خبره باندې څوک عمل کوي نو د رسنۍ له لارې غږ پرې کوو چې هیله مې دادو چې د دغه اشیاو او د دغه کوکرې نه لوس واخلي ترڅو په آخرت کې بیا د الله تعالی په وړاندې باندې شرمنده وي لوړ نه وي ډېره مننه کور ودان مفتي صاحب عبدالله عبدالعلي زموږ هدف هم دغه دی چې په ټولنه کې دغه ځینې بدبختۍ چې لا یې په یو شمېر سیمو کې دغه ریښې ژوندۍ یا فعاله ساتل شي دغه هم له منځه لاړ شي رزو قومي مخور میرنګل تڼیوال ته په افغاني ټولنه کې په بدو کې د نجونو ورکولو ناوړه دود له کوم وخت راهیسې پیل شوی و بسم الله الرحمن الرحیم د محترم مفتي صاحب ارمان صاحب او ستاسې د ژمن تلویزیون محترم اوریدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته درمان صاحب لبد مرغه چې د نجونو ورکول په بادو کې دا هغه ناوړه دود دی چې تر اسلام د مخه به نجونې ژوندۍ ښخېدلې او نجونو ته یې د انسانیت او بشریت په سترګه هیڅ نه کتل کېدل مګر له خوشبختانه چې د اسلام د خپرېدو نه راوروسته دغه ډول بد عملونه په ټولنه کې په اسلامي نظام کې په اسلامي هیوادو کې په ځانګړي ډول دغه ناوړه دودونه له منځه لاړل خو اوس هم
فرنن تاریخ پوری په یو شمیر محلاتو کې په ځایو کې د ځینو خلکو په فکر او په ذکر کې دا راګرځي چې مونږ به دغه بادي په نیکي په هغه وخت کې وګرځوو چې په مقابل کې یوه انجلۍ په بدو کې ورکړل شي. دا هغه ناوړه رواج او عادت او دستور دی چې له بده مرغه زمونږ په افغاني ټولنه کې لا تر اوسه هم د هغې نښې نشانې موجودې دي او په ځینو ځایو کې تر اوسه هم عملي کیږي. مګر خوشبختانه چې د اسلامي امارت په راتګ سره اوس ټول هغه اعمال کړنې چې حرام دي یا موږ په دین کې بد عمل ګڼل شوي دي هغه ته په تدریجي ډول واز نصیحت د منبر د لارې د مخاور د لارې د دفتر د لارې د رسنیو د لارې خلکو ته عامه پوهاوی کیږي تر څو دغه ناوړه رواجونه چې هم د اسلام سره مخالفت لري هم په پښتو کې زمونږ په عناناتو کې په رسومو کې په دود درسور کې هیڅ ځای نه لري قدم په قدم دغه ناوړه دودونه ختم کیږي. محترم زه فکر کوم چې نه یوازې دغه ناوړه دود دی موږ نور هم په دې برخه کې په عین د دې تر څنګ دغسې ناوړه دودونه لرو چې ډیر غلط دي او حرام دي په حقیقت کې په اسلام کې. نو دغه دودونه تر اوسه پورې هم زموږ په ټولنه کې شتون لري. امیدواري دغه ده چې زموږ په ټولنه کې چې ما یاد کړل د څلور قشرونه چې عبارت د ممبرو مخاورو دفترو رسنۍ نه دي دا په ګډه د عامه پوهاوي د لارې او په هغه ځایو کې چې د عامه پوهاوی هم تاثیر نه کوي موږ هیله دا ده د دفتر نه مو هیله دا ده د نظام نه مو هیله دا ده چې په دغه برخو کې د قطع اجراءات نه کار واخلي تر څو پورې په ټولنه کې دغه ناوړه دودونه له منځه لاړ شي. یوه خبره زیاتول غواړم چې انجلۍ چې په بدو کې ورکې دوی داسې فکر کوي چې زمونږ هغه پښتو زمونږ انانات زمونږ هغه غیرت ننګ سر ته ورسېدو او دا فکر نه کوي چې حتی د دغې انجلۍ اولادونه دا خو لا پرېږده چې په څومره مشکلاتو ستونزو کې راګیره وي او کورنۍ ګیره کړې وي د هغې مور پلار حتی د دغې میړه او د دغې نوره کورنۍ او اولادای چې پیدا کیږي په راتلونکي کې هم د دوی په فکر او په ذهن کې همیش دپاره دغه موضوعات راګرځي چې زما مور هغه مور وه چې د نورو په بادو کې دلته دغه د یو حیوان په ډول خرڅه شوه. زه د هغې مور زوی یم، زه د هغې مور لمسی یم، زه د هغې مور نسل یم. هغه هم خپل ځان توهین او تهدید ګڼي. نو په دې حساب باندې لازمه دا ده چې دغه ډول غلط ناوړه دودونه رواجونه په ټولنه کې ختم شي. اوس درمان صاحب خوشبختانه چې په ټولو ولسوالیو کې شوراګانې جوړه شوې دي د هغې شوراګانو په نتیجه کې دغسې ناوړه دودونه لکه مثلا د ښځې مهر شو چې حرام دی، مثلا ښځې ته په وراثت کې حق نه ورکول او داسې نوره په سلګونو رواجونه دي چې په دغه باندې کار روان دی. انشاءالله قدم په قدم حل کیږي او امیدواري دغه ده چې د اوسنی نسل د پخوا په شان دومره نه بېسواده دی، دومره نه کم عقل دی. په دغې برخه کې هم اداري د اسلامي امارت محترمې ادارې مثلا حج و اوقاف امر بالمعروف ادارې دا جدي کار کوي، تبلیغ کوي او د دوی کار ډیر مؤثر او ګټور دی د دغه ډول ناوړه دودونو په اصلاح او له منځه وړلو کې. ډیره مننه خوشحاله اوسه کې ټولنیز فعال طاهر ارمان ترزو. ولې په ټولنه کې د خور او لور په سر سودا کېږي یا کېده وړاندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د میز درنو ګډونوالو، د ژمن راډیو خواږو قدرمنو اورېدونکو سلامونه، نیکې هیلې او احترامات. دا چې دغه ناوړه دودونه د ټولنې د پرمختګ مخه نیسي، ټولنه پرمختګ نشي کړای، نو د ولسونو د تباهۍ زیږنده همدغه ناوړه رواجونه دي. دغه ناوړه رواجونه چې دي هم په اقتصادي لحاظ هم په ټولنیز هم په اوږدوي افکارو منفي اغېزې لري. کله چې یو څیک په باده کې
خیر او لور ورکوي دا په حقیقت کې ښکره دښمنی ورکه کړه. ښکره دښمنی خلق ته یو هغه په ښکره ډول یې داسې وښاله چې موږ په ښکره دښمنی نه لري، خو په پټه کې دا دښمنی شروع شوه. مطلب دا که د ښځه یا د مونږ خور لور دی بل کور ته سي، په هغه کور کې چې څه رقم ته زړه غوړي هغه دی هغه نه خبره کړی شي، نه غږېدای شي، نه خپل حقوق وخته شي، ډېر د تاثیر لوندې وي. کورنۍ کې مختلف غړي دي، مختلف افکار دي، مختلف فکرینه دي، زنه ښځې او د هغې په څنګ کې نره کسون غوړي چې دې ته خپل حقوق ورکړی شي، خو غږ نه شي جګولی. داسې یې چې کمیک چېرته غږ جیښ کې میگ تا د کورنۍ غړي شاید بعد الفاظ استعمال کی، تهدید هم کی، داسې انګیری یا دای داسې فکر کی چې میگ تا دا په بعد کړو کړل شوی دا مفت یې روکړی دا بعد رواج دی. بله دا چې د کورنۍ نظام ګډوډوي، کله که یو څیک په بعد کې ورکړولی کیږي د کورنۍ نظام بالکل ایمان داسې ګډوډیږي. هر وخت د ښځې او مېړه تر منځ جنګ وي، جګړې وي، یوه طرف ته ښځه غوړي مېړه غوړي چې خوند غوړي چې د ښځې ته هغه څه چې د ښځې خواهشات دي ورپیرای کی، خو کورنۍ مجبوروي، د خوند کورنۍ مجبوروي چې نه دلته دی په منځ کې تاوتریخوالی رسي، جنګ رسي، جګړه رسي، هغه حقوق یې نه شي پیره کولای. حتی کې په ماشومانو نه بعد تاثیر کې که چېرته د ښځه حامله په حمل نه بعد تاثیر کې نو میږي چې د کورنۍ نظام هم ګډوډیږي. او سره په څنګ کې دغه دښمنۍ چې د تو وایي چې ویلې په بعد کې ورکوي د ښځه، یا ویلې ولور په خولې، یا ویلې دغه د مسله د دغه د کومه کورنۍ کې لانجا پیدا شي د دوه کورنۍ تر منځ ویلې ورکوي. ښکاره دښمنۍ میکس په مخ کې د ټولنې مخ کې ښکاره دښمنۍ منځ یې وړه، خو په منځ کې یې پټه دښمنۍ پیل شوه، شروع شوه. بله دا چې که چېرته همدغه دود او رواج دغسې دوام پیدا کی، یو خو دا چې ټولنه ته ډېره ضربات و مو مخکې هم چې د خلک اذهان خرابوي د ټولنه کې، دغه نرم دود کیږي، نره خپرېږي، نرم د رسم رواج ته زړه ښه کوي. ښه خبره دا ده چې دغه نه صرف نظر وشي. ډېره مننه، خوشحاله اوسېږي. مفتي عبدالله عبدالله، تاسو ته پوښتنه راجع کیږي، جنۍ ته اسلام په خپله خوښه د واده کولو حق ورکړی، بیا ولې له دوی دغه حق اخیستل کیږي اکثره په د پښتني ټولنو کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. درمان صاحب محترم، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی چې لا نکاح الا بولی، نکاح بغیر د جنۍ د مور او پلار څخه نه صحیح کیږي او نه کیږي. او د امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ چې کوم مسلک دی هغه دا دی چې که چیرې کې دغه نکاح کې ایجاب و قبول وشي، او د ایجاب و قبول تر څنګ هغه چې کوم دوه شهیدان دي چې د هغې شتون لازمي د هغه وشي، نو دا نکاح صحیح کی. البته دا خبره ده چې دغه د کور د فامیل چې کوم مشران دي لکه مور پلار شو، نکاح شو، یا نور افراد، هغه به اولا د سم ځای او د نیک ځای او د ښه خاوند هغه به ورته انتخاب وکړي. د هغې انتخاب نه وروسته بیا دین اسلام دا ویل کیږي چې دغه کم خور یا لور چې ورکوله کیږي او چاته په نکاح باندې، هغې څخه د پوښتنه وشي چې په پلانې ځای کې ستا نکاح کیږي، آیا خور یا لور ته په دغه نکاح باندې راځي او که نه، چې په دې الګ سره او په دې ځای کې ستا دغه نکاح وشي. نو که چېرته هغه ورباندې راضي شي، د هغې نه وروسته د یو اسلامي ملاقات د هغه طرف چې کوم مشران دي او د دې طرف چې کوم مشران دي، د دې دواړو په وجود کې یو اسلامي چې کوم ملاقات دی چې یو او دا بل دواړه وګوري، دغه ملاقات هم وشي، د دې نه وروسته چې کوم د عقد نکاح دی وتړلی شي. او بل شرط چې په فقه اسلامي کې ده هغه دا ده چې دغه خاوند او دغه د جلکې خپل منځ کې چې نکاح کیږي، دا د کوفه برابر دی وي، داسې نه چې د دوی د دواړو په مابینځ کې ډېر چې کوم منافعت هغه موجود وي، نو بیا په راتلونکي کې د دې چې کوم لایف دی، د دې چې کوم ژوند دی، هغه بیا خوشحال نه تېرېږي. د مثال په توګه که چیرې داسې وي چې دغه کوم هغه چې د جلکۍ دا د یو امیر خاندان نه وي، نو د دې تر دې دمه ژوند چې کومه د هغه ښه سوکاله راغلی وي، ښه هوسا ژوند یې راغلی وي، او دغه جلکۍ اوس داسې یو هغه ته ورکي کس ته چې هغه بیخي غریب وي، نو هغه رنګې ژوند چې دغه د جلکۍ کوم رنګې غواړي هغه ورته نشي برابرولی، نو دغه شانتې ژوند چې کوم دی بیا دلته هغه تریق تېرېږي. همدغه شانتې یو جو ځای کې که چېرته جنۍ داسې وي چې عالمه وي، هغه دینداره وي، او داسې یو هغه ته ورکړلی شي کس ته بیا ادبي د مب چې چرسي وي، او یا داسې وي چې هغه بیخي د ټاپ لیول لوفر وي، نو هغې ته چې کله ورکړلی شي بیا هم د دوی دواړو ژوند نه کیږي. نو دین اسلام دا وایي چې دغه د کور چې کوم مشران دي دا دې وګوري
چې دغه کم ځای کې دوی دواړه چې د نکاح کم تعامل دی دا ترسره کوي، دا باید کفه وي، همسر وي، د دوی د دې دواړه ترمنځ ډېر منافات نه وي. نو د هغې نه وروسته بیا چې کوم دی دغه د جلکۍ رضامندي دغه چې کومه ده لازمه ده او شرطه، هیڅوک در منځ صاحب هغه که د ملک بادشاه ولې نه وي، هغه نشي کولی چې عاقله او بالغه جلکۍ هغه په زور باندې چا چاته په نکاح کړي. دا حق دین اسلام هیچ چاته نه دی ورکړی. البته دومره دغه ده مسله لکه وړاندې چې ما وویل چې کله کله داسې وي چې د جلکۍ نجلۍ په خپله باندې ځان ته ځای انتخاب کړي، نو هغه څه خطا راوځي. نو مور پلار چونکې د هغې اکسپیرینس او تجربې ډېرې وي، هغه دې ورته سم ځای وګوري، هغې نه وروسته دې د خپلې لور نه یا خور نه پوښتنه وکړي، هغه چې کله ورباندې رضا وي نو دغه یو نیک او سنت عمل چې نکاح دی دا دې وشي. ښه، لنډ وقفه اخلو، بیا بېرته راګرځو. ژمن شننه، ژمن شننه په مختلفو ټولنیزو، اقتصادي، کلتوري او روغتیایي ستونزو تاود بحثونه او خبرې اترې. په ټولنه کې اساسي ستونزې او ننګونې څه دي او د حل لپاره یې له کومو لارو چارو استفاده کیدلی شي؟ په یادو مسایلو به په ژمن شننه کې د دولتي ادارو مسؤلینو، د چارو کارپوهانو، قومي مشرانو، دینی علمای کرامو او مدنی فعالانو له لوري شننې او بحثونه ترسره شي. ژمن شننه د ټولنې ستونزو اړوند د ژمن راډیو تلویزیون ځانګړې خپرونه. ژمن شننه د ژمن راډیو درنو اوریدونکو، ژمن شننه خپرونه د زه شیرین درمان یم او د خپرونې د بحث میلمنه مو مفتی صاحب عبدالله عبدالی او ترڅنګ قومي مخور میرنګل تڼیوال، ټولنیز فعال طاهر ارمان دي. تڼیوال صاحب، ولې په ټولنه کې د دغه بد کار مخه نه نیول کېده؟ که سم تاسو د یو قومي مخور په صفت شاید په دغه ډول پرېکړو کې تاسو شاید اشتراک کړی وي، ولې ستاسو د دې برخې یا په دې برخه کې تاسو هغه د دې هغې کورنۍ چې دوی تر خپل منځ دغه کومه شخړه یا ستونزه وروله د جینۍ پر سر، تاسو بله بدل لار څنګه نه ورته پیدا کولای؟ د دې لپاره بله لار نشته؟ درمان صاحب، ډېره ښه پوښتنه دې وکوله. د دې دپاره ډېرې بېلابېلې لارې موجودې دي او انسان یو ټولنیز بشوره موجود دی، خو ځینې کارونه زه فکر کوم چې د ځینې رواجونه د ډېر پخوانه مالکه چې وویل چې دا د نجونو ښخول د زموږ د اسلام د دین نه مخکې به ژوندی ښخېدې، داسې ځینې رواجونه زموږ نه که درته ووایمه د هغې وختونه پاتې شوي دي تر نن تاریخه پورې، قدم په قدم د کوچنیوالي نن د خلکو په ذهن کې دا یو ښه عمل ګڼل شوی دی. خو له بده مرغه چې په دې وختو کې بېلابېلو نظامونو چې په افغانستان کې راغلي دي په دې برخه کې د حلال او حرامو ترمنځ چندان فرق نه دی کړی، ټولنه ته یې نه دی بیان کړي او اجرات نه دي پکې شوي او عما په هوای نه دی شوی، که شوی دی په هغه د عمل نه دی شوی. مثلا په قومونو کې، په ولسونو کې ډېر قومي تړونونه ترسره شوي دي د قومي جوړښتو په چوکاټ کې، خو له بده مرغه چې څه مدت عملي وي بیا وروسته له دغې نه حالات چې لږ ذره بدل شي بیرته هغه ته تغییر ورکړل شي. مثلا د ښځو د هغه په د ولور په حساب باندې بېلابېلې فیصلې شوي دي، خو بیا بیرته یو څه مده عملي شوي دي او بیا په آخر کې بیرته ناقص شوي دي. په همدې ترتیب باندې زه فکر کوم چې دغه ناوړه دودونو د اصلاح دپاره څو شیانې ما داسې وړاندیز دی چې هغه وشي. هغه ناوړه دودونه چې دغه دود هم چې نن موږ تاسې خبرې پې کوو، په بادو کې نجلۍ ورکول، دا یو حرام کار دی، یو غلط کار دی، یو غیر انساني کار دی. او په حقیقت کې یو انسان چې په ټولو هغه کې مخلوقاتو کې په ټولو د هغه کې ژوندیو نباتاتو کې یو بشعوره او لوړ مقام لري، دا موږ د حیوانات سره برابرو بلکې خرڅوو یې. نو امثال د دغه عملونه چې دي، دغسې کارونه چې زموږ په ټولنه کې ترسره کیږي، ډیره اړینه دا ده
چې هغه نظام هم په دې کې مسؤلیت لري په ناوړه رواجو کې په غیر اسلامي کړنو کې باید هم نظام هم ولس او هم هغه خلک چې مسؤلیت لري دفتر می چې یاد کو مشاور مخور می چې یاد کو ممبر می چې یاد کو مثلا په تور د مثال باندې زه تاسو ته ووایم مفتي صاحب مو په څنګ پورې ناستی په خوست کې اوس عملاً 3,415 محراب جوماتونه موجود دي په دې جوماتو کې 15 وخته لمنځونه ادا کیږي که په دغه کې د یو منظم پروګرام له مخې دغه ناوړه دودونه هر عالم په 15 وخته لمنځه کې یوه ورځ تشریح کړي په حقیقت کې په ټولو خوست کې د ټولو خلکو ذهن ته فکر ته دا ورسیږي او بالاخره دا ووایي چې که په ټولنه کې دغه عمل چا ترسره که دا حرام عمل دی ی دې ته بس جدي جزا ورکړل شي. قومي مشر دی په جرګو کې کینی په مراکو کې کینی خلکو سره په ولسو کې غږیږي شخړې په حال کې غږیږي که دغه قومونو کې په ولسونو ته دا ووایي چې دا غیر شرعي حرام عمل غیر انساني عمل ته سر ته رسوې د دې په مخنیوي کې دکه زمونږ ملاتړ ونه کوو موږ د جدي همدغسې دولت ته لاستړلی په لاس ورکوو. په همدې ترتیب باندې رسنۍ چې اوس موږ خبرې پې کوو د افغان د خوست ټول خلک حتی د افغانستان ځینې ځایو کې به هم زموږ خبرې اورېدل کېږي هغه دغه ډول تبلیغ دغه ډول عامه پوهاوی لکه چې نن روان دی دا همېش دپاره ترسره شي. زه فکر کوم چې خامخا د انسان فکر د انسان ذکر د انسان په رواني لحاظ دی د انسان په تمامه مانند متوجه کیږي چې دا بد عمل باید زه ترسره نه کړم. ډېره مننه. کور ودان سلامت اوسېږې. ارمان صاحب، آیا ښځه فقط د ستونزو هواري لپاره پیدا شوې د ښه ژوند حق نه لري؟ وروره درمان صاحب، دا هم بحث وکړو ملګری، دا چې مکس اسلامي او سنتي ټولنه د اسلام ښځې ته مفتي صاحب هم وایي ښځې ته د خاوند د انتخاب حق ورکړی دی، د ملکیت حق ورکړی دی، د میراث حق ورکړی. کله چې اسلام مکس مسلمانه ټولنه د اسلامي ټولنه د کله چې اسلام دا حق ورکړی دی نو ویلې مکس دا حق نه ورکوو. می خپل د کیم اورپی قوانین چې دی دا په دغه نه په د ټیټه طبقانه تطبیقو هر رقم وحشت پکو هر رقم ظلم پکې. کله چې اسلام یې ورکړی وي او کله چې بیا میګ نه ورکو دا په دینه دلالت کې چې میګ دې کشر سره ظلم کو ګور او میکس چې همدلته نوسي او میکس د نړۍ ته چې روغلی میکس تلا په کوم دغه وسیلات پیدا کړو دغه دو د نړۍ کې چې د میکس وس داسې کې لګیا میکس همدغې دغې خپل مور نه پیدا شوی دلته غږی او بحث کو آد سیکدو هغه هم ښځه دو میر ته میږ چې جنات د میرې پښې لوندې ده. کله چې جنات د میرې پښې لوندې ده ویلې د خور سره ظلم وکړو ویلې د پامیل د بل د ټیټې طبقې کشر سره ظلم وکړو میږې داسې کسو په اترپی غیر د اترپی موندې کې دلته ښځه داسې کتی کیږي چې د ښځه د غره نه لرګي پر وړی کیږي ښځې نه ډېر شکا درنده کورینه کیږي چې هغه د دې د جسم یې نشي زغملی کله چې دا کورینه به کیږي کله د اصلا خبره دلته هم دا ده چې تڼیوال صاحب وویل چې که تړونی نه کیږي تړونی نه دلته عملي جنبانه وغوندي ایمان زه سي ډېر زر ایمان زه لوړ شي عملي کوي نه امیکس ټولنه کې تر ټولو نه سخت غږ چې وردی کیږي علما کرام غږ دی مولیونه غږ دی مولیونه صاحبونه ډېر د غږ ډېر خلک ډېر ښه اوري ممبر نه اوري رډیو نه اوري دغسې اوري که چېرته مولین صاحبونه هم په دې کې ډېر داخل شي ډېر کور وکړي او سره په څنګ کې مخاور سپینګیرې مشرون دا هم داخل شي او سره په څنګ کې هغه ځوانان چې تعلیم اوتا دي او د خپل علمیت نه په رښتیا ګټه وخلي او په رښتیا یې دغه ټولنه ښه طرف ته سو کولی شي نو زه یم چې یوازې دی دا حق نه دی چې دی نه ظلم وشي جبر وشي دی د ژوند حق لري دی د ملکیت حق لري دی د میراث حق لري دی د میړه د انتخاب حق لري دی ډېر حقینه لري خدا چې میکس زنه او انانات چې دی زنه رواجونه چې دی اسلام نم برتری ډېر اسلام نم دی لوړ ګڼلی دی علت یې همدا ده چې میګ نن په دې بعد رواجې ښکار شوي او ایمان ځای وړای نه شي. ډېره مننه کور ودان. مفتی صاحب عبدالله عبدالی، اسلام ښځو ته څومره حقوق ورکړی دی یا کوم حقوق یې ورکړی دی؟
ترمن سه محترم دې سوال دی جواب نه مخته به یو څو اساسي خبرې هغه وکړلې شو تر څو په دې موضوع باندې د اوریدونکو زموږ ساسو هغه شرح صدر وشي او دماغ هم خلاص شي. تر ټولو اول خبره خو باید په دې باندې موږ پوه شو چې رسم او رواج یا دود چې ورته ویل کېږي دا یو داسې شی ده چې دا کله په ټولنه او معاشره کې غالب شي نو د ټولنه او معاشرې هغه عقل هغه چې کم دی هغه له منځه یوسي. یعنی بیا خلق د خپل عقل الله رب العزت دې لپاره راکړی دی چې موږ استعمال کړو د هغې فعالیت چې کم دی هغه چې موږ ته کم ځای کې سم لارښوونه کوي په هغې باندې لاړ شو. او عقل ډېر داسې اشیا دي چې کله عقل موږ ته ووایي چې دغه کار بد دی او د دې نه باید موږ تاسو اجتناب وکړو. خو ټولنه او معاشره کې ما درته وویل چې کله دغه یو رسم او رواج غالب شي نو دغه عقل بیا چې کم دی مغلوب وګرځي. همچنه په ټولنه او معاشره کې چې کله دغه رواج غالب شي نو دین اسلام چې کوم دی هغه مغلوب ګرځوي. د دې وجنه موږ او تاسو وینو په ټولنه معاشره کې ډېر داسې اشخاص وي چې هغه دی نوم لري په خپل کلي علاقه کې نومې جمعې سړی وي خو کله د هغې نه داسې کور وشي چې هغه په خپل کلي کوم کوه شرمېږي ویلې عقل ورته یي چې دغه کور ته مه کوه. خو کله چې په ده باندې هغه چې کوم غضب دی قهر دی غصه دو هغه ورباندې غالبه شي او غلط کور نه وشي. همدغه شانته نفسانی چې کوم خواهشات غور باندې غالب شي غلط کور نه وشي. نو دا معنا د دې د حدادو چې دغه د ټولنې او د معاشرې دغه رسم چې کوم دی دغه په همیشه لکه د تاریخ په اوږدې کې چې مې وکړو نو دغه د ټولنې افراد په ستونزه کې اچولې تاسو وکړئ. په هندوستان کې هغه داسې اشخاص دي چې په ساینس او ټیکنالوژي کې مینه ډېر مخته دي خو لکه د بل نگانه چې مې ته وکړو نو هغو ته دوی خپل امیر یي وس لکه د عقل د نگانه چې وکتل شي کوم داسې څه دي چې یخ ته میږو داسې ووایه چې هغوی میږ مېر دی لکه په هېڅ یعنی عقل به تو ته بیخي زهوب منفي دی د عقل د نگانه. خو بیا هم دوی دېخته هغو ته مېر ویلې ځکه چې رسم رواج دوی پلورګلې دي دوی چې کوم نکه دی غلی دوی چې کوم غور نکه دی غلی دي همدغه نومونه دوی چې کوم هغه دی پی هغه دی ګنګا سین ته چي همدا نوم نه دی چې کوم دی او د غو چې کوم فضلا موادي هغه روخلی په خپل چې کوم بدن نه پېری مګي وزدا دی عقل سره داس هغه دی چې عقل سره خلاف دی. خو بیا هم دی کی ویلې کی نه دی په ټولنه معاشره کې بدن رواج دی نو په دغه رواج کې چې کوم دو درمن سه محترم میسو په چار د چاغه اشخاص چې هغه دی د عقل خوندون دی هغه دی علم خوندون دی پوهه خوندون دی هم همچنان نظام دی دا وکول شي چې دغه ستونزې او مشکلات چې دی رسم او رواج رو منځ کړی دی هغه چې کومه دوه دی لمنځه یوسي. او په دا کې لکه څنګه نه چې تنوال سی ویل یو څو اشخاص دي چې هغه باید مین کردار ادا کړي په هغه کې اول دا دی چې د کوم څومره غش فعال دی رسنۍ دا باید هغې ته ونه کتل شي چې وسې یوې ادارې متغنیوله ترتیب نو هغې مو ته چې سر وکړو کړي دي زه باید پابند وغږېږم بحث وکړم. نه دا یو ذمهوري جوړېږي د هر رسنۍ که څه ترتیب وي او که نه وي چې خلک روغوړي مخاور روغوړي علما روغوړي مشایخ روغوړي څومره د ټولنې او معاشرې چې ستونزې دي او مشکلات دي دغه په د رسنۍ د لاره باندې په خلکو ته ورسوي چې تر څو عامه پوهاوی رامنځته شي. همدغه نومنه په ټولنه او معاشره کې مې کوسې لکه وس کته درمان سه محترم بهر ته وځي د چانه چې پیښه پښتنه وکړي چې په بادو کې د خور یا د لور ویر کول جایز دي او کنه. نو زه فکر نه کوم چې په خوس میشتو کې به یو کس ته وایي چې راځه خو په دا باندې نه پیګم چې په بادو کې جایز ویر کول مو ته نشته پاتې چې جایز وکړه ټول په دا باندې پیګو چې دا حرام عمل دی. یعنی علما او کزدا وایم چې تر ډیره کچا خپل چې کې مزي مزي مریدو د ممبر د لارې سوالې بل طرف ته چون کې مکسرا پسان کې هوتانی ول سه محترم مستای د دې نه خپکی همیشه د داسې شی مخه چنی ولیدو هغه چې کوم قومي مخاور دی هغه نس کله چې دلته د مثال په توګه یو پیوځي کې صلح کیږي نو کول ته چیرې کیو عالم ته وایي چې دما کې د خو اسلام سره ضد دی نه ته خو پر سم او پریواج په پښتې نه پیږي نو هغه دی پښتې چې کوم د وس په اخرت کې مې نه د پښتنه نه کې درمان سه چې په پښتې سم عمل کړو مې نه د پښتنه کې چې ته په دین اسلام باندې څومره هغه کړو عمل. همدغه نومره ډیر شین موضوعات مړ چې وشي په هله اسکات کې کې مغور مختشي عالم قومي مخاوري مخه نسی چې دا خو یې میګه رسم او رواج دا خو پښتې دغه دغه ته نقصان رسیږي. یعنی په دې برخه یعنی په دې معنی چې عرف چې دی دغه زموږ په ټولنه کې دغه ډیر تحمل شوی دی دغه برخه ډیره قوي شوی ده موږ سبا دغه برخه استفاده صرف نظر وکړو. هم دغه وجنه چې څومره موږ تاسو دین اسلام نه خبرېږو د رسم او د رواج نه بچ کېمو د موږ بهر ته ووځو خدا چې موږ سره د علم هغه سطح هم ټیټه دو په علم به موږ تاسو سره نشته دی نو دغه وجه دو چې د کلی او د علاقې رسم او رواج په موږ باندې همیشه پر غالب ګرځي. نو کله چې موږ تاسو د پوهې سطح لوړې ویږي همدغه نومنه د هغه اشخاصو سره چې هغه میګ خیر غوړي هغه سره هغه خبره ته میګ غوږ نیونه وکړو نو دغه د ستونزه نه به انشاءالله تعالی موږ تاسو ډېر زر ووځو.
عبدالی صاحب که چیرته یو جنه یا یو مرمن په بده کور کول کیږي دلته د حکومت مسؤلیت څه دی بیا؟ دلته خدا د میګه تقریبا ټول فوکس او تمرکز دی چې تر ټولو نه اول د خلک چې کوم عامه په هوای د دارو مزده شي دی وشي بعد دی بد شي بدوالای چې یو ته چاته سرګان ته وځي بیا کچیر که هغه عقلمند وي نو هغه کس هغه اکور نه کو او د هغه نه وروسته چې کله عامه پوهاوی رومانځته شي بیا په دویم قدم کې چې کوم نظام د حکومت ته هغه د وخولي چې دغه کور چې کوم دو چې هغه منکر عمل وي غیر مشروع عمل دی هغه چې کوم دو دغه پولیس سره معنی کوي او د دې هغه ډېرې بیلګې مکس سره هم شته دی چې لیله الحم ډېر داسې هغه منکرات ول په ټولنه معاشره کې په خوس کې چې د امر بالمعروف راغوه همدغه نومونه نور چې کوم ارګانونه د ادارې دي د هغې لخوا د وعظ او د نصیحت او د توصیې څخه وروسته هغه شینه چې بیا هم دوی لوس نزنه وخوستلو ویرالله او هغه سره په احسنه طریقه په لوس رمانه شول چې دا به تاسو نه رانه کوي ځکه په دا باندې الله او رسول خفه کیږي موږ تاسو باید د الله او رسول چې څومره قوانین او احکامات دي هغه ته ژمنه واوسېږو. ایا تاسو په دې موضوع تر اوسه پورې غور کړی دی؟ او بالکل په دې باندې غور شویم دی او همدغه ده د غور یو بیلګه همدغه ده چې زه تقریبا په ټولو رسنیو کې زما کوښښ مې دا وي چې څومره حقوق د هغه د ښځو چې هغه د پښو لاندې شوي دي په هغې باندې په رسنیو کې وغږیږو په مساجدو کې وغږیږو همدغه نومونه عام چې کوم اجتماعات دي په هغې کې وغږیږو تر څو عامه پوهاوی د هغه خلکو ته رومانځته شي او له هغې نه وروسته بیا یو جدي امر لکه لکه څه نومونه چې په تېر اختریز پیغام کې د امیر المؤمنین شیخ صاحب حافظه الله تعالی هغې د اختریز پیغام کې دغه غر لګلی وفرمان چې د الجونو په بده کې ورکول د باندې په اسلام کې هیڅوک چې دغه عمل ونه کړو او همچنه دغه هم ویل شوي چې هغه ته باید میراث ورکړل شي همچنه دغه هم ویل شوي چې هغه باید جبري نکاح ونه شي نو د ښځې اړوند چې څومره مسایل دي چې اسلام سره موافق دي او په دې داسې په ټولنه او معاشره کې داسې هغه معاملې ورسره کیږي چې هغه معاملې د اسلام سره ضد دي امیر المؤمنین حفظه الله تعالی په دا باندې باقاعده فرمان رالګلی و ویس چې کوم دو د هر هغه د افغانستان چې څومره دي یعنې دلته ژوند کوي د دغې د افغانستان په حدودو کې دننه اوسیږي په هغه باندې دغه اسلامي او شرعي مسله ده چې د امیر المؤمنین حفظه الله تعالی خبره منل او فرمان منل دا واجب دي هر څوک چې هغه متوي نو هغه چې کومه دو دا مجرم دی او د نظام کولای شي چې هغه سره اصولي او قانوني چلند وکړي. عبدالله صاحب له تر درې کلو راهیسې اسلامي امارت یا ممکن د افغانستان اوسنی نظام د ښځو حقونو ته څومره رسیدنه کړې ده او څومره د ښځو حقوق ورکړي دي په دې برخه کې؟ په دې برخه کې که زه درته وایم په خوست کې ډېر داسې قومونه شتون لري چې په هغه کې دا چې کوم دي ولور کچه وه دغه تر ډېره حده راټیټه شوې ده. یعنې اول خو دا ده چې د موږ دین اسلام دا وایي چې یو ګناه عمل چې کېږي هغه به بالکل ختم شي خو که چېرته داسې وي چې د په ختمولو کې ډېر فساد رامنځته کېږي نو باید ټیټ شي نو دغه ټیټولی چې کوم دی دغه هم دی اجر مستحق دی نو په دې باندې تقریبا په ډېرو داسې قومونه دي چې په هغې کې کار شوی دی چې دغه د هغه چې کوم معامله ده دیولور دغه چې کومه ده ټیټه شي همدغه شان ته موږ په ډېرې په ځایونو که په خویندو باندې دغه کړی که چېرته په کور کې فامیل کې تاسو سره داسې یو څه معامله کېږي یو داسې برخورد کېږي چې هغه د تاسو د انسانیت په ضد وي د تاسو د اسلام په ضد وي او ستاسو حقوق چې کوم دی هغه تر پښو لاندې کیږي هغې ته موږ مشخص چې کوم ادرسات دي هغه ښودلی دي چې تاسو کولی شئ چې دې ته راشئ عریضه وکړئ ستاسو چې کومه عریضه ده او ستاسو چې کومه غوښتنه ده هغه به اخیستلی کیږي. اوس ستاسو پیغام څه دی؟ اوس هم همدغه دی چې هر څوک کولی شي چې هغه چې کوم ادرس دي لکه زه به وایم چې امر بالمعروف ده همچنه چې کوم محاکم دي په ښار کې هم شته دی او همچنه چې کوم ولسوالۍ دي په هغه کې هم شته دی د حقوق چې کوم هغه دي مدیریت دي هغه هم هغه ځایونو کې شتون لري دوی کولی شي چې هغه ته هلته له هغه ته چې کومه دی رجوع وکړي او خپلې ستونزې او مشکلات چې کوم دي هغه سره شریکې کړي د امارت اسلامي ټول چې څومره هغه مشران دي او که کشران دي ژمن دي دې ته چې د ولس څومره ستونزې او مشکلات دي هغې ته په پر وخت باندې رسیدګي وکړي او هغه چې کوم ستونزې او مشکلات دي هغې ته ځواب ووایي. کور ودان ډېره مننه. تړیوال صاحب، قتل، زنا او یا بل نوړه کار ورور یا پلار وکړي خو به یې جنۍ پرې کوي، آیا قومي مخور دا حق نه لري چې د جنۍ دفاع وکړي؟ درمان صاحب، دا خو د قومي مخورو یوه اساسي او مهمه وظیفه ګڼل کیږي چې دغسې نوړه کار چون نجلۍ هم بشر دی، زموږ نجلۍ خور ده، زموږ مور ده، زمونږ ترور ده، مونږ د هغې نه پیدا شوي یو، مونږ یې لوی کړي یو. نو بنا پر دې لکه مفتي صاحب چې وویل نجلۍ په اسلام کې ډېر حقوق لري، دا د قومي مشرانو مطلق ډول دنده ده.
اما یو خبره که تاسو اجازه را کوي ز پوښوم وخت بم کم وی لګ ز دغه د قومي مشرانو غزایف تاسو ته لګ تشریک ما هغه برات پلان د کوه زکه وخت هم پای ته رسیدلی دی پای ته رسل پلان ډول وای ما غیر رسمی عدالت کې یو رسمی عدالت چې د محاکمو وظیفه ده غیر رسمی عدالت هغه دی چې د شریعت سره موافق علما پکې وي قومي مشران پکې موجود وي هغه پریکړه وکړي هغه پریکړه عملي شي عملي کول وظیفه یې بیا د دولت فکر دی ځکه قومي مشران خو اجرایوي ارګان نه دی نو بنا پر دې زه فکر کوم چې لاند لاندې که ووایم د دې تر څنګ د ښځې ما اخرین هغه پیغام به داسې وي چې د ښځې ولور اخیستل حرام دي ښځه ته مهر ورکول غلط کار دی ښځه له میراثه محرومول غلط کار دی ښځه په بدل کې ورکول ښه نتیجه نه لري د کونډې ښځې په زور وده کول غلط کار دی په ښځه غاښ کول البته اوس ډیر کم شوی دی مګر بیا هم شتون لري کم ځای دا غلط کار دی غږ وهلې ښځه په زور تښتول غلط کار دی نجلۍ په کوچنیوالي وده کول ښه نه کار نه دی ښځه د بیلابیلو فشارونو په واسطه سوزنې ته ځان وژنې ته مجبورول دا ټول هغه غلط کارونه دي چې زمونږ په ټولنه کې شتون لري باید مخنیوی وشي ډیره مننه کور ودان ښاغلی میرنګول تڼیوال له مفتی صاحب عبدالله عبدلی تر څنګ قومي مخور میرنګول تڼیوال او ټولنیز فعال طاهر ارمان لتا سودرې وړ مننه کور ودان چې زموږ سره په خبرونه کې برخه واخیسته د ژمن راډیو د ژمن شنن درنو اوریدونکو ژمن شنن خبرونه پر همدې ځای پای ته رسیږي بیا مې یادونه کوو دغه خبرونه د یونسکو په همکارۍ تاسو ته در وړاندې کیږي ژمن شنن ژمن شننه په مختلفو ټولنیزو اقتصادي کلتوري او روغتیایي ستونزو تاو د بحثونه او خبرې اترې په ټولنه کې اساسي ستونزې او ننګونې څه دي او د حل لپاره یې له کومو لارو چارو استفاده کیدلی شي په یادو مسایلو به په ژمن شننه کې د دولتي ادارو مسؤلینو د چارو کارپوهانو قومي مشرانو دینی علمای کرامو او مدني فعالانو له لوري شننې او بحثونه ترسره شي ژمن شننه د ټولنې ستونزو اړوند د ژمن راډیو تلویزیون ځانګړې خپرونه ژمن شننه